IG پولیس اختر حیات خان په پولیس ٹریننگ سینٹر ہنگو کې د مختلفو بنیادی تربیتی کورسونو په کلنی پاسنگ آؤٹ پریڈ دستورا کې د خاص میلمه په توګه ګډون کړی. په پاسنگ آؤٹ پریڈ کې 201 ښځو په ګډون 2,500 ځوانانو برخه اخیستی. د پاکستان د پوز او ایم پی سی ایل په مرسته د شمالی وزیرستان په خادی، خیسور او شیو سیمو کې موبایل هیلت یونټونه تنظیم کړل شوي وو. نارینه او ښځینه ډاکټرانو په ټولیز ډول د 318 ناروغانو درملنه کړې. د خیبر پختونخوا د اقلیتي چارو محکمې لاړخه په چترال کې را جوړ کړل شوي د اقلیتي زده کوونکو د استعداد جوړونې او روزګار مهارتونو روزنیز پروګرام پای ته رسیدلی. مومن رائفلز او ضلع انتظامیه په مومن کرکټ گراؤنڈ کې د T10 امن کرکټ لیگ پرانیسته وکړه. د پرانیستې په مراسمو کې د ملکی او نظامی چارواکو او نورو معززو میلمنو ترڅنګ هم ګډون کړی دی.